أجي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شيرالي أبو رالا كينا ستاي فم داجي فشي واي غندو داس خوشال رالي چه سما سلدا داجي خبر او اس خبرم نه دا غو زما دا ما تر یونیورسيټي کې څو وخت کې لري ملګری ها تا غو عادت یې بل ز کارت را کړو استاد سویم یاد ولې یو غیب مراو له ماته ما هی بیمار دي زو درشم دا چې لار څنګه چې ملګری دي داجي زه غو زما غو ما تر غو پیسې نشته 5000 روپیا په کار هم هم ملګری دی تل کنه پیسې واره ها وله را شو واره کنه سور په پکاله داجي یو 5000 روپے پکار دی 10000 روپے والا مړه وعده لږه سم مساله پکې راځي درا شدا والا داجي ټیک تا داجي زه کوم نن ما تا پر کړ دې مون نن ورځم او داجي ما ستار سپلې مونږه ما اپا کولم راکا اور سره چې داجي یو خبرو کم خپکیږي هونه نا تا ما چې مړه کا چلته یو دوه غټي وو زوانه کنه سپلیم وسار سو سو خدا ته ما چې خیال ساته سو کنه ته هوګ نشي ها داجی اوم دلا ته مخه غدا اوم نه ورته ما داجی خپل طبيعت ګولې مولې دک خسي ټیم اچو او د بزما او ان شاء الله دور دې پس پرادن د کشي خني مو مشر د مناو داجی پکول مون لرا کې کنه دا وړي داجی یې تم چارلی چپ نه نیم داجی زو لمنه یا سیدنا وعلیکم السلام داجی صحت دې سم دی ګولې لرونم کنستی پتا ورونم زال لولې نه زما ته پتا ورونم داجی او پنه را شوړ پیر راکا کیدا بونم به نه منډه رسګه دې به سم پاتې دي سپیرو تو می مندرسه کې داخل کې وستې نه خلاصي غو مو خو دې ته واستا ته د سپیره کني په زده ولې ما دا س سپیره دې دیو چې رانه لاول نه هبي ابل دې منې اله مل زر په ور کې نه وسجول شي زه بیمار ما به ساتي دا س سپیره دې دا می مېرانه زیرې پد زه سکم سخت به سو سم مجره کو سریال ته خډه را غنا دا ملګری ناشتی ای په مکه او چې دا غټم نه یو پلار ته برا بیا وی چې دا چره کړه دا چره کړه و زه مدل ته ته یو را پټوم ما ملګری به په خپل راځي دا والا غزل می کم یو وزن شا په خپل برا دې ته نه په خپل دی راځي او زه ولرځم دی وجرې مخه ته پولیس را نه شي بمبا مينې کیږي هي خراب تراب دی بلې شي او په کارک نه کېږي ته ما چې نن خپل به هم مقام لار سینې کېلګا ساکو ما تا ګورینا ساکو تا نه لا را دځ کارې نه شه دنه پات تا ومان وند نه شپا سوالا تاسو چې زما تاسو ونه پریتم سو تا ما زرب چې تا ما نه خپل جانو پاسه ولا خا پای نه شه پتا ما نه بتو تا سي عمل کوم تا تر کله کپال تا ولا
ايه انا شايفه بارك لك بلار انا خفالي او ما انا يورو فيها ما ترنيش تغار سمي ولدولك لو هتمك لو